مجلس د قران عظیم په مناسبت سره دی. د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د نسبت د وجه نه دی. الله جل جلاله داسې مجالس او ډیر خیرونه برکتونه را ورکوي. داسې مجالس د ذکر دا شرعاً جایز دی، سبیدعات ناروا نه دی. علامه منذری رحمه الله الترغیب و ترهیب کی ځان لباب په مجالس الذکر باندې راوړي چې مجلسونه د ذکر او عظیم ذکر دا قرآن عظیم دی. جلال الدین سیوطی رحمه الله ای هم ذکر فرمای چې اصل ذکر دا ذکر د قرآن عظیم دی. علا بذکر الله تطمئن القلوب، قرآن کې الله فرمای خبردار، دا حرف تنبیه دی، اشاره دی خبرې ته ده چې رستنۍ خبره ډېره محتم بشان ده. په دنیا باندې اطمینان نشته، مالونو دولتونو کې اطمینان نشته، پلاټونو کې اطمینان نشته، د دنیا په لوی صنعت کې اطمینان نشته، د دنیا په زیب او زینت کې اطمینان نشته، د دنیا په رنګونو کې اطمینان نشته، د دنیا اعلی محلاتو کې اطمینان نشته. قرآن عظیم اعلان کوي به ذکر الله، خاص په ذکر د الله سره، د ذکر نه مراد قرآن، به ذکر الله بالقرآن، خاص په قرآن عزوین سرا، تطمئن القلوب، اطمینان قلوب تحاصلیگی، چین قلوب تر حاصلیگی، اصل آرام دا پا قلوب تر پا قرآن عزوین سرا حاصلیگی. که یو کس وی چی ما تر دی اصل خوشحالی ملوشی، قرآن عزوین تا دی گونت ماتی کی، دا قرآن عزوین دا وجه نبا دتا پا دنیا کم چین سکون وی. کلچ دا دا زنکدن شروع کیگی، پا آغا وقت که با هم دتا چین سکون وی. زکا دی قرآن عظیم تبا اللہ جل جلاله یو شکل صورت ورکڑی وی، کلچ استان روخ قبض کی گی، پا دا وقت که با هم تاتر دا قرآن عظیم ولاد وی. کم شیاطین چی پتا باندی حملے کوی، لکا سرنگی چی امام قرطبی مالکی تذکرہ کی ذکر کوی، کلچ دا انسان روخ قبض کی گی، مجرم وی، شیاطین دتا دا خپلو خپلوانو پا شکل صورت کی راشی، دا دا مخی طرف پاوشا طرف ولاڑی وی، دا انسان دیر زیاد تگی وی، پا آغا صورت خیالی، تصور خیالی کی دا دیر زیاد تگی وی، او آغا شیاطینو، شیطانانو جامونو دا یخوبو، دا دا مخی طرف نیولی وی، دا دا غیر راغب وی چه زتر ندا واخلم، دا دی اخز اکم، زدا اوبا اس کما، خپلا تندا پا دی باندی حاصل کما، آغا و تر دا شرط لگوی چه دا اوبا دا تدرکوم، خوپا دے شرط بانده کن یهودین، یهودیت اختیار کا، او کن نصرانین، یا زان نصرانی کا، او کن مشرکن، او یا زان مشرک کا، پا دے شرط بانده بدتا دا اوبا درکوما. خوش کل دا دا کمزور ایمان والوی قرآن عظیم تے زان نوی نزدے کڑے، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا سنتون انحرا راب کرے وی، دینی مجالس دتا خون نور کوی، خپلو بچو بانی قرآن عظیم نوائی، سنتو تے نور کوی، مدرسے تے نور کوی. دغا کس چی ایمان دتا کمزور دے، پا اللہ بانی باور کلک ندے، پا قرآن عظیم بانی باور کلک ندے، دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا سنتو عاشق ندے. دغا کس با دا باوود کلمه دا شرک با اووی، دا یهودیت نصرانیت کلمه با اووی، بیا اوبم نشتا، سم نشتا، انسان دا اللہ جل جلالهون منحرف تیر شولو. او که یو سڑے پکا ایمان والوی، دا قرآن عظیم سر نسبت وی، دا قرآن عظیم دا غی اب برکات و تحاصل وی، دا قرآن عظیم بددتا و را ولاد وی، شیاطین پدید دا پاس نشی رات لیلے، کمزید
کې چې قران عظیم وي الته شیاطین نشي را جمع کېدلی. شیاطین د هغه ځای نه تښتېږي. دارسنن دارمی زموږ حدیث و مبارک و کتاب روایت نقل کوي اذا قرئ القران کوم ځای کې چې قرأت د قران عظیم وي تحضر الملائکه د خیر فرشتې حاضری کوي. تحجر الشیاطین شیطانان تښتېږي اولته نشي ټینګېدلی. د زنکدن په وخت کې به هم دا قرآن عظیم ستا سر ته ربوي. شیاطین ټول عرصه به تښتېږي ختمېږي به بیا چې کله په لحد کې کېښودلی شوې دا قرآن عظیم به راځي. قرآن عظیم کې تبارک الذی دې ته سورة المنجیه وایي نجات ورکوونکی سورت. زمونږ رسول الله مبارک فرمایي دا سورت په انسان باندې وزر راخوري کی دې ته سورة المنجیه و نه د نجات والا سورت. عذابونه چې څومره وي تښتېږي به لحد کې به هم تا ته را سکون ملاویږي چین به ملاویږي. سبل الهدا والرشاد همدارنګ ملا لقاری رحم هغې هم ذکر کړی دي. مشکات کې هم اثر دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو عزوی ته لاړلې. عزا جهاد ته ویلی کېږي دوستانو. جهاد خوشته دی هسې نه چرته د سیکولر خلکو یا د کمیونستو د دې نظریه اختیار نه کې. کمیونست سیکولر لا دینی خلکو ته راویلی کېږي. هغې د حدوداتو نه را انکار کوي. فکریان هم د دې عصر والا نن سبا دا ډلې ډېرې زیاتې شوې دي. هغې وایي دا اصل کې اصول خمسه د معتزله و دي. معتزله وایي چې زمونږ ذهن کوم سیز مني نو هغه به باندې به مونږ عمل کوو او چې کوم زمونږ ذهن نه مني هغه به متروک وي. لکه مسلم الثبوت یو قاعده ذکر کوي چې آیا په مامور به کې او منهی عنه کې امر او نهی کې دا حسن او قبح چې په مامور به کې کوم حکم حسن وي دا حسن عقلی دی او که دا شرعي دی. نو په دې کې درې قولونه دي. یو قول پکې د اشاعره دی. اشاعره اکثر دا شوافع دي. مسلم الثبوت کې محب الله بهاري صاحب پتا پواته الرحمود کې خیر آبادی صاحب هغوی ذکر کوي د اشاعره په نسبان دي حسن په مامور به کې دا شرعي دی. په منهیانهو کې چې د کوم سیز نه را منع شوي وي په هغې کې دا قبحه دا وایي شرعي ده چې شریعت په کوم باندې عروج کړی وي مامور به وي نو په هغې کې به حسن به وي. اگر که ستا عقل نه مني او چې کوم منهیانهو وي د کوم سیز نه الله جل جلاله منع کړی وي په هغې کې به دا قبحه وي او شرعي قبحه به وي. ځکه لا حکم الا لله حکم نشته مگر یو د الله جل جلاله حکم به وي. حاکم ذات په یو الله جل جلاله وي. څومره سیزونو کې چې مونږ ته امر کړی دی اقیم الصلاة مونځ قائم کوي و آتو الزکات زکات ورکوي د روژې حکم یې کړی دی. کتب علیکم الصیام د ښېګڼې صله رحمۍ حکم یې کړی دی. په دې کې به حسن پروت به وي. حسن خو پیژنې صفت کمال ته ویلی کېږي. ښایست چې انسان هغه وکړي دا په کمال ته را رسېږي. غرض او د مقصود محمود سره دا موافق وي. ښایست په کې وي نو چې څومره انسان په شریعت باندې عمل کوي په دې کې به حسن وي. دغه کوم کس چې امر کوو اکمر ادا کوونکی وي مامور دا به په کمالاتو ته رسیږي. دا الله جل جلاله دا قانون دی. ځکه حکیم امر نه کوي مگر په حسن باندې کوي. د کوم سیز نه چې نهی کوي نو هغې کې به خامخا قبح موجوده وي او په هغې کې به انسان به ملامتۍ طرف ته ربه راکاږي. ځکه به شریعت د هغې نه را منع کړی وي. حکیم امر نه کوي مگر په حسن باندې نهی نه کوي مگر هغه سیز نه نهی کوي چې په هغې کې قبح موجوده وي. بیا کله حسن لعینه وي
کلا حسن لغیره وی حسن لعینه چې دا غي په ذات کې حسن موجود وی صله رحمی انسان کوي یا دغه شانته عبادت کوي نو په دې کې اوس حسن موجود دی د ذات د وجه نه یا شکر د منعم د الله جل جلاله شکر ادا کول په دې کې حسن موجود دی د ذات د وجه نه د خپل مربی شکر ادا کې کله دا حسن لغیره وی لکه جهاد انسان کوي نو په جهاد کې خو قتل النفس وی قتل الحیوانات وی خرب البلاد وی خارونه ورانول وی قطع الاشجار وی ونی قطع کول وی دغه کې خو حسن نشته خو د غیر د وجه نه په دې کې حسن موجود دی چې هغه اعلا کلمه الله ده د الله جل جلاله دین اوچتېدل شعائر الاسلام ته غلبه ورکول جماعتونو ته غلبه حاصلواله مساجد جماعتونو مدرسو ته غلبه حاصلواله مسحرمین شریفین کامل ترقی سره ازادی دی ټولو کې حسن دی خدا حسن د غیر د وجه نه ردی الله جل جلاله مسلمان تر دا توفیق ورکوي نو اشاعره وای چې دا حسن دا به شرع دی عقل لپاره کې اعتبار نشته دی به معتزله او ماتوریدیان ماتوغي وای چې حسن دا عقلیم دی عقلی حسن دی خو بیا پکې ما به الامتیاز ما به الاشتراک پکې دا دی چې حسن عقلی دی قبح عقلی ده خو ما به الامتیاز دا دی چې ماتوریدیان وای چې کله په ورود د شرع رالله نو لهذا پته به ولګيږي چې دې کې عقلی حسن دی او نه هی کې دې کې خدا قبح عقلی ده خو که نه هی پکې نو راغلی نو په دغه صورت کې ورود د شرع نو راغلی نو مونږ ته په عقل باندې پته نه لګيږي ځکه عقل کې عقولو کې تفاوت دی د بعضو خلکو عقلونه کامل وي بعضی متوسط وي بعضی ادنا وي نو مونږ ته کامله پته نه لګيږي او اشاعره معتزله وي چې نه دا به د عقل پورې به وي که عقل اثبات وکړو که شرع نم وي مونږ په عقل سره د هغې ثابتوالی کوو نو دا عقل پسې دا روان دی رځي سبل الهدا والرشاد ای ذکر کوي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام سریه ولېږله غزا مجاهدین یې ولېږول نو جهاد شته دی دوستانو که کوم سیکولر خلک او د دې طرف فساد وی یا دهشتګردي وی دا صحیح خبره نه ده جهاد به الجهاد مازن الی یوم القیامه تر قیامت پورې به جهاد جاری وي دا الفاظ احادیثو کې نشته خو معنا شته ابو داود رحمه الله اثر حدیث مبارک نه نقل کړی دی الجهاد مازن الی یوم القیامه دا صرف هدایی په جلد نمبر 2 کې او نور الانوار په حاشیه باندې را نقل کړی خو معنا یې صحیح ده بل اوږد حدیث د دې په معنا سره دی امام ابو داود رحمه الله هغه حدیث مبارک راوړی دی معنا یې صحیح ده جهاد به جاری وي تر ورځ د قیامت پورې د جهاد نه به انکار نه کې که انکار دې وکړو نو دا بیا کفر دی انسان بیا کافر ګرځېږي او که نشي کولی جهاد هغه ځان له ګناه ده چې کله فرض عین وي یا فرض کفایي وي او نه دې وي کړی ځان له ګناه ده خو انکار به د جهاد نه نه کې زمونږ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زبردست مجاهدمو پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه صفات د کمال د مخلوق دا په اکمل طریقې سره موجود کان شجاعا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بهترین شجاع مندو شجاعت پکې ډیر زیاتو شجاعت ستوي قوت القلب د زړه مضبوطی تر ویلې کیږي پیغمبر علیه الصلاة والسلام به دعاګانې کولې کله به چې مجاهدین جهاد لرتلل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با د ذکر د غی ترغیب به ورکولو اصحاب کرامو به ذکرونه راکول ذکر سره زلم مضبوط وی بیا به چې په کوم ځای باندې حمله کولل حضور مبارک په فرمال اربع اواز کته کوي چې کافر پوی نشي مجرم پوی نشي او پاغه باندې حمله وشي نو ذاکر ذکر کوونکې
دا به شجاع وي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام به دعا غوښتله، اعوذ بالله من الجبن، یا الله ما ته پناه راکې د بزدلۍ نه را چې هسې نه زه بزدله نشم. کافر ستا په ایمان باندې حمله کوي، ته بزدلۍ په خپل کور کې ناسې. کافر ستا په جومات باندې حمله کوي، ته په خپل کور کې بېغمه ناستې. کافر ستا په حیا باندې حمله کوي، ته په خپل کور کې بېغمه ناسې. کافر د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په شان باندې حمله کوي، ته بېغمه ناستې، دا بزدلی ده. کافر ستا په خویندو میاندو باندې حمله کوي، ته بېغمه بزدله په خپل کور کې ناسې. نن دا خو هغه ده چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه شجاعت مندو، نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم قوت مندو، نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم غیرت مندو. کله چې عزوه صلح حدیبیه وا، حضرت عثمان غنی رضی الله عنه هغه مکی معظمی ته نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم اور لیگلے ہو چھتا کافرانو سر خپل سلام کلام و سر اوکا او آغی سر دا معاہدی خبر اتری دا و سر توی کا عثمان سیب خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترا اورسید چھا غج اور آغی شہید کرے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیرت من شخصیتو عظیم شخصیتو د خپل اصحاب کرام سره داغه دومره وفاداری وا چې خپل اصحاب کرام دایره جمع کړل، بیعت الرضوان وکړو. قران داغینا ناطق ته یبایعونک، بیعتونه کوي د اصحاب کرام تا سره یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ونې تلاندې الله تعالی د حضور مبارک دا غیرت دومره محبوب شو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم و پاوت ډیره زیاته محبوب شو. قران عظیم د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هغه مدح او صفاتونه الله جل جلاله ذکر وکړلو، حضور مبارک بیعت کوي د خپل اصحاب کرام سره او تروي هغه پورې به مونږ جنگیږو ترسو پورې چې به په مونږ کې روح وي، په مونږ کې ساه وي. د حضرت عثمان صاحب د هغې بدله به مونږ اخلو، ځکه عثمان صاحب په ناجیزه طریقې سره شهید کړی خبر اطلاع ورانه را رسېدلې وه، غلط را رسېدلې وه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام بیعت وکړلو، د هر چا بیعت یې د هر ټولو اوس اصحاب کرامو بیعت وکړلو. عثمان صاحب خبر لا مشکوکو مزعونو یقیني پته نه وه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل لاس راواخیستلو، د بل لاس سره میلاو کړلو، لکه څرنګه چې په بیعت کې وي، وایي دا یو لاس د عثمان صاحب، دا بل لاس دا زما او د الله جل جلاله سره دا بیعت کول دي. د عثمان صاحب هم پته ولګېدله چې د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو اصحاب کرامو سره د عثمان صاحب باندې دومره باورو که چېرته هغه په حاضر مجلس وې نو بالکل د بیعت نه انکار نه کولو، بیعت علی الجهاد نه انکار نه کولو. دومره باور په هغه باندې وو چې غیبانه بیعت یې د هغه دپاره را وکړلو. عثمان صاحب هم غیرتي وو، هلته ورته مکې معظمه کې کافران ورته روي که ته چرته عمره کې خیر دی وکه عمره، تا ته د دې اجازت شته دی. عثمان صاحب فرمایي وته وایي زه نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره معیما یو ځای ورسره یم، ما ته دا زړه اجازت نه راکوي چې زه بغیر د هغې نه دا عمره وکړم، زه به د هغې سره یو ځای عمره به کوم، ځان لې عمره م نه کولله. عثمان صاحب چې کله رالیلې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم سره مکالمه وکړله. نو جهاد شته دی دوستانو، د جهاد ډیر زیات اقسام هم دي. زمونږ رسول الله مبارک صلی الله علیه و آله وسلم انقلابی شخصیت و دوستانو، د کوپر تورې تیارې په ټوله مکه معظمه مدینه منوره باندې وې، خو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رالیلې عظیم انقلاب یې راوستلو. داسې عظیم انقلاب و چې د هغې به په خپل مینځ کې دښمنۍ نه به وې. 120 سال
حتی چې ډیر 200 300 کال دشمنیان به ګرځیدلې بوي روان بوي په دې علاقو کې به هم خصوصا په قبیلو کې به دا دشمنین نن سبا خو خلک د مدرسو برکت دی د قاریانو د علماو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د سنتو د قران برکت دی چې قران اعلان کوي انما المؤمنون اخوه تحقیق سره مؤمنان دا یو رونه دی دې ته دی خپل مینس کې نظر ده ورورولې خپل مینس کې قائموي هغه چې 200 300 کال دا غي دشمنیان به چلیدلې وي او بیا به دا غي فخر دا به په انصاب او په خاندانونو سره وو خپل مینس کې به ویلي چې زمونږ د کورنۍ خلک ډیر دي ځوانان ډیر دي را او بلګېدل ځوانان به شمارل چې دا یو خاندان د یو قبیله ځوانان به زیات شو ابل قبیله به حار نه منلو وای ماشومان به شمارو ځکه ماشومانو نم ځوانان جوړیږي چې هغه به هم خوشمارل د یو قبیله غلبه براله بلې قبیله به ویل یره وای خپل سپینګیري بوډاګان به شمارو دا خو هم د ځوانانو نه تکړه وي طرق وته را یاد وي چې بیا به هم د یو قبیله غلبه به پیراله اکتفا به یې نه کوله یره وای زمونږ ډیر ځوانان ډیر بوډاګان ماشومان دا و پات شوی دی په قبرونو کې دی مقبرو ته ځو هغه قبرونه به شمارل الله جل جلاله فرمای قران عظیم کې الحاکم التکاثر اشغلکم التکاثر تاسو مشغوله کړی یی التکاثر ازیتواله د مال چې تاسو خپل مالونه دولتونه را پیژنئ تکاثر کوم د افرادو تکاثر تاسو مشغوله کړی یی حتی زورتم المقابر چې تاسو ملاقاتونه را وکړل او زیارتونه وکړل د مقبرو چې د دنیا ځوانانم اوشمارل زنده انسانانم اوشمارل پاغیم اکتفا او نکړه مخبرو تر لاړی یو تفسیر دا هم دی دا چې مختلف هغه بخپل هغه دشمنان په معمولی سیس دشمنان په شورو شوي په سوونو کالو بوي او هغه ډیر لوی قتلونه غارتونه په پاغي کې وشو خو چې کله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم انقلابی شخصیت را لري هغه ټولو باندې بیعت علی الایمان وکړلو او مسلمانان شو په یو صد کې ودرول حضور به فرمایل سو صفوفکم خپل صفونه را برابر کړئ اشاره دې خبرې تر ده چې څنګه د مانځه صف برابرول دي دغه شانته د زړه هغه صف هم برابرول دي د زړه برابرموالیم دی حضور به فرمایل چې صف کې تاسو برابر نه ودرېږئ یو بل تر توازو عجزي نه کوئ ستاسو په زړونو کې به هغه کجروي وي کوګوالی به وي د دې اثر د ظاهر اثر به په باطن باندې به وي ستاسو برابروالی به نه وي په یو صد کې ودرول یو کلمې رونې کړل هغې خپل مینځ کې مواخات قائم کړل مواخات د مدینې منورې هغه ډیر زیات هغه داسې دي چې د ټولې دنیا لوی لوی پلاسپر او لوی لوی سیاحدان په هغې نظر واچوي چې د مدینې سردار نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم کم مواخات قائم کړو دا غي مثال په دنیا کې نشي قائمېدلې نن سبا انګريز دا وکي مونږ ان جی اوس جوړ کړی دي او خلکو ته بشري حقوق ورکوي نه دا بشري حقوق نه دي چې یو طالب العلم رانیسي چې هغه امت ترا خیر ورکوي د خلکو حیا عزت دا غي یو ملازم دي نن سبا ملازمین هغه کمه تنخواه 50000 شپېته لاک دو لکه او چې داسې منیسټران وي د هغې ډېرې تنخواګانې وي په هغې باندې لګیا وي خو الحمدلله دا طلبه کرام علما کرام دي چې د هغې تنخواه هم څه نه وي ځکه د هغې نوم هم نشي اخیستلی او دا یو لوی خیر امت تر ورکوي داسې څوک هم نشي کوللی دا یو لوی عظیم انقلاب دی او دغه طالب العلم چې هغه د خپل حیا عزت کوي د خپل جماعت مدرسې عزت کوي د خپل ملک حفاظت کوي د قرآن د قانون حفاظت کوي او هغه ته رانیسي په پنجره کې بندې د امریکې جیلونه
هغه چې داسې مجاهدین د قران عظیم وي د پنجرو په جیلونو کې هغه بند وي خاص لړمانان هغوی ته ساتلي وي دغه مجاهد چې وویني او د قرآن خبره نه پرېږدي د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خبره نه پرېږدي نو لهذا په هغې باندې چې کله دغه خبره نه پرېږدي لړمانان ورپسې کی او لړمانان په هغې باندې اخته کوي ماران وي خپل سپي ساتلي وي دا په دلایلو سره ثابته خبره ده سپي ور پرېږدي نعوذ بالله من ذلک د مجاهد بیبي به چې هغه هم په جیل کې وه هغې څوک په ممبر باندې د هغې خبرې نشي کوللی امت مظلوم دی د قرآن طلبا علما نیکان دا مظلومان دي او چې کله به داسې هم نه وه او د دې خولې نه ربه د الله الله آواز او ذکر د الله وتلو او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغې د عشق ناره به د خولې نه وتله هغه خوله به هغې نه برداشت کولله هغه خولې ته به اتکړۍ ور اچوللې هغه به هغې ګنډله کلیپونه به یې وتر اچول د هغې لاسونه چې په کومو لاسونو باندې به هغې د قرآن او د احادیثو خدمتونه را کول د هغې نه را به سیخان ویستل را ویستل انسان به په هغې کې نامرده کولو خو الحمدلله دا چین سکون د قرآن دی د سنتو د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دی چې د انګریز په جیل کې بم دا زمری موجود بو دا مجاهدین بو هغې ته سر نه دی ښکته کړی دا هغه حبیب صاحب چې بخاري د هغې نه نقل کوي حبیب صاحب د کافرانو په جیل کې دی کافرانو په قبضه کې دی د کافرانو سره په کور کې دی هغه وخت کې دا انتظامات داسې نه وو د جیلونو سلسله یا د علي صاحب او یا د عمر بن عبدالعزیز صاحب د هغې وخت نه شروع شوې ده هغه حبیب صاحب د کافرانو په جیل کې دی او د کافرانو سره دی مکه معظمه کې الله جل جلاله امداد کوي ظاهرا به ته ګورې چې دې مجاهد ته تکلیف دی خو حقیقتا کې داغه نظر دا په جنت باندې وي داغه نظر د الله جل جلاله په صفاتو باندې وي د الله په حسن باندې وي د الله په کمالاتو باندې نظر وي د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم داغې په هغه صفاتو باندې نظر وي حبیب صاحب په جیل کې دی خپل ذکر فکر کوي عبادت کوي په پنجره کې ګیر دی په دې دوران کې اډر وته میلاو شوې سبا ستا په دار باندې ختل دي دار خو پیژنې دار پیژنې دار پخوا په زمانه کې به نن سبا خو پانسی ګاټ دی دار به داسې د خلکو په مخ کې به لرګي او زنده کړي او کس به پکې ودرولو تیزندي به ورته راواچولله لاسونه یو طرف ته خپې خورې ورې بل طرف ته او په دغې کې به ځوړندو خلک په راتلل چې دا رؤوسو منصوبه د چا دي دا سرونه چې برو نصب کړی شوي دي ولاړ دي خاصه په څو څو ورځو به داسې ولاړو آیا شریعت کې د دې اجازت شته که نشته هغه ځان له یو موضوع ده حبیب صاحب ته دا اعلان کوي چې ته به په دار باندې سبا له خیژې حبیب صاحب هغې د کور خلکو نه مطالبه کوي چې ما لره داسې چاړه راوړئ او خپل سنت منت برابرومه هسې م په دار باندې ختل دي شهادت دی سړي ته چې پته ولګېږي امارات د شهادت یا د مرګ حاضر شي نو دا مستحبه طریقه ده چې خپل ځان ورته ښه برابر کړي د سنتو خیال به ساتئ چاړۍ وغوښتله خپل سر سنت برابروي په دې کې د زنانه یو ماشوم دی په خړپوسو را روان دی او د حبیب صاحب ته ځان راورسولو دیندار خلکو کې مینه محبت وي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د سنتو اثر وي ماشوم حبیب صاحب په خپلو غیب کې کینولو مینه محبت وسره کوي او خپل سر سنت هم برابروي د
کور زنانه ده دشمنان و زنانه داغی پی نظر شو چه او جیلی ده او داسی جیلی ده چه ده پانسوی حکم پیشوه پدار بخیجی سبا او ماشومم داغه قبضی تا ورغله او پلاسو که داغه چالم ده ده کور سلی برات سوی او داغو خامخا ده ماشوم وجنی دیر وارخطاش ورنگونه بدلول را بدلول ده حبیب سیب چی پی نظر شولو زنانه تا وی مخه پکیگا راشق پل ماشوم دی بوزا مونت نبی کریم صلی اللہ علیه و آله و سلم دا تعلیم نده را کرده که ماشومان قتل کئی زنانه قتل کئی شیوخ بوداگان چه چلون نخی آغا قتل کئی نها رسول الله عن القتل سبیانی و النسائی رسول الله مبارک ده دینا منع کرده دا راشق پل یوز زنانه ماشوم واغستلو خلکو تا وی خپلو گاوندیانو تا یرا وی داس محبوس او داس یو ناشنا جیلی دا مون چرتم نده لیدلی دا چیز مون پا کور که و خیرون برکتون ربو حتی بی موسم می وجات دا با دا حبیب سیب تا بحاضیرو مکم و الزمک با کور نو دا تا وپات کرو که دنن را حاضیرو ولی دا اللہ جل جلالهو زمون ستاس و عقیده چی مضبوط شی چی اللہ جل جلاله قادر مطلق ده قادر مطلق پیجنه قادر مطلق بلا سبب پا ارسیز بان قادر ده کن پا یکون ذات ده که یو سیست صرف ارادم او کی ده کن لپستم اللہ محتاج نده فعال لما یورید که اون که ده آغا سیز ده چی ده سا اراده او لری کن پا یکون ذات ده دا اللہ جل جلالو پا ارسیز بانده قادر ذات ده کن پا یکون ده حضرت حبیب سیب تا پت کرو که دننا ماکولات مشروبات ارسا با ملاوی دل حضرت مریم علیه الصلاة والسلام تا با اغی تا با دا کوتا دننا بانده اغا طول ارسا ماکولات مشروبات کرامتن با ملاوی دل اللہ خوب دی بانده قادر ده کراماتشتا نیکانو خلکو تر ورکوی حبیب سیب پخپل ٹیم باندی او تلو پا دار باندی خیجی کپیران و تراجع مشیوی دی و استا پزرکی کسا ارمان دیوی خیر دی اغا پورا که او آیا اغا وی زمان دا ارمان دا چی او دورا کاتا نپلو کما و اجازت دی تا سوالات صبر وی دا داغا وقت نرشورو شوی دی که یو سڑی قتل کی گی او اغا مخیوی چیز منسکوم بلکه مستحب داده چه دو رکات نپل مو کیجی دو رکات نپل اکللو حبیب سیب بطر از داو چه منز بیدیر او گد کولو منزون پا شوق سره کوی او بل دا جمع سره کوی اکثر زمون پا میرو که دا نقصان وی چه جمع اول خو منز را نردیر گرد وڈیگی دا جمع سره منز کوی یو لس منت چه سنگ ازان شروش دا ازان جواب ور کوی راجح قول پا که داده چه دا سنت ته دیتا اجابت قولی وی او بل اجابت فعلی ده چه ازان نوشی بس بیر ازب جماعت تر ازان برابر وح او جماعت تر روانه گا دو رکات منز که وست تحییت المسجد تحییت الوضو او بیا دا جمع سر منز که وی پتا بیا گوره پا قیامت کی لگیگی پا دی دنیا که خو ماو تا صرف ماکولات مشروبات پی جنو او دا دیگه لذتون را تا معلوم وی و دا آخرت آغا آغا با انشالله او دا عبادت و آغا دا بای پا دی کیوی چه انسان کامل طریقه سر اخلاص سر مین محبت سر عشق سر عبادت کوینو دا دیخ پل یو خوند وی اللہ دی منتاس و طولو تر حاصل کیجی نمونس که دیر زیاد کمالات تی دوستان روزی تنها عن الفحشائی والمنکر دا بدو کارونو نبدی منکوی نو ده حبیب سیب تر از بداو چه او گد منز بیکاو و ده وقتی مختصر منز اکللو اختصار نهایت اکللو او ویوی للی و یسنه ده کپیران اونو وی که ده جول ده جیل نره یریگی او ده جیل اتکلو نره یریگی و ده شهادت نپیره که ده زک او گد منزو نکی مختصر اکللو وی روست تر دعا کهی که زما سلام یا الله نبی کریم صلی اللہ علیه و آله و سلم تر او رسوا حوا ده نبی ده حبیب سیب سلام رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تر او رسولو کرامتن معجزتن
حضور مبارک سلام واغستلو وی حبیب سے پدار باندی خیجی شہادت باندی روان دی حبیب سے تکا پیران راجم شو ورتوائی چی رت صرف دم رت مننا اوکا چی زما پا دی زیبان دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ویدا بخوا اغو تر او خندل اووی چی تاسو دیر زیاد قمقل او ساده ای مون خو خپل سرونه قربانو خود نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم په خپکه ازغې ماته دل دا نه برداشت کو نه خوخو او تاسو دا وایي زمون په زیبانی صرف د دې تمنا وکا اس کله نشی کېدلې هغه حبیب صاحب هغه په شهادت باندې اور رسیدلو شهید شولو داسې خلق الله جل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم پیدا کړو بیا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه با صاحب کرام به نه پر خستل که غزوه کې به شهیدان هم شو نو نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم با راوړل جنازه به په کولا کفن دفن به داغي کولو نو حقوق شرعیه او حقوق بشریه دا چې اسلام ورکړي دي بل چا وتر نه دي ورکړي کنن سبا سوک داوه کئی چه من حقوق البشر ورکو دا غلط خبر دا الحمدللہ حضور مبارک چه کم حقوق ورکڑی دی حتی چه کافر تیم حق ورکڑی دی کافر دی مقابلی تا نروزی دا اسلام شرایو که دی گوتی نوخی دا اسلام قرآن تا دی سنوی دا حضور مبارک پشان اقدس که دی نازیبا الفاظ نی استعمالوی کافر تم امن دی کافر سچ موحدی سبم متنوی چې کلستا اسلامی ملک تر را للی او د حدود خیال ساتلو دغه زمی د تا داس حق حاصل لی زمونگا حضور پرمائی دماء او هم که دماء اینا د دوی ویریم زمونگا د وینو پشاندی سبم وترنوی حتی چې پا دوی بانی صدقات نپلیم کیگی که مسلمان سا صدقه ورکوی واجب صدقه با صرف مسلمان تا ورکی حکم نپلی صدقه دیوی در کافر تم ورکوله شیی در بیت المال لهم و تا کم ضرورت وی پورکوله شی در غی عزت در با در مسلمان عزت وی او زمونگ امام سیب رحمت الله علیه مذهب فتح القدیر عنایه بنایه ای خدا هم ذکر کرده ده کچرت یو زمی در مسلمان قتل کو و در شریعت در قانون در لحاظا در با قصاصن پا که قتل کیگی با هم اما چې مستامین دی پاغي ګناګار ګرځيږي خو چې کم کافر حربی دی مقابل کړي نو مسلمانانو په اصول کې ګوتی وخی هغه به واجب القتل وي مباح الدم وي دا غوینه به تویږي نور د حقوق خو چې کم اسلام ورکړي دي کافر ته هم دغه حقوق ورکړي د کافر مسلمانانو سټیج چی وي عدالت تی وي الله دې د قران قانون راولي دوستانو مدرسې هم ډېرې دي او قاریان حافظان عالمانم خو زیات دي الله دې نورم زیات کی نیکان منځونه او د سونه خو ډېر کیږي خو دوستانو زمونږ قرآن دا بیا هم بند دی پات کړو کې دا اصل کې عدالتي کتاب هم دی څنګه د عبادتو دی د معاملاتو دی دغه شان ته دا د فیصلو کتاب هم دی من لم يحكم بما انزل الله چې چا فیصله ونکړه په قرآن عظیم باندې دا عدالتی کتاب دی که استحانتن وی او یا انکارن وی تفسیر مظهری ذکر کوي دا کافر دی او کچرتر دا احانت داسې دا کسل د وجې نه وي د ناراستۍ د وجې نه وي انکار ترې نه کوي د تعظیم په نظر باندې وتره ګوري او بیا هم فیصله ونکړله فاسق دی فاجر دی ظالم دی مختلف حکمونه دي نو دا اصل کې عدالتی کتاب هم دی چې زمون په عدالت کې هم دا قرآن عظیم وي څنګه چې د دې قرآن عظیم باندې زما استا منځ وي په دې قرآن عظیم باندې زما استا حج او روژه وي په دې قرآن عظیم باندې زما استا نکاح وي صله رحمي وي دغه شان ته په دې باندې به د قرآن فیصلې به هم وي حدودات پم پدی باندې جاری کیږي یری گئی مو پدی کډیر زیات امن دے پدی کډیر زیات سکون دے پدی کډیر زیات حیا ده پدی کډیر زیات خوند او لذتونه دي الله دې زموږ ستاسو نصیب کی او ان شاء الله نصیب کیږي بم
خدا په مونږ تاسو باندې امتحان دی، بس دا قاعده به ځان سره یاد ساتئ چې په کوم ځای کې د نیکانو خلکو تل روي هغې ته به مونږ کاڼی ور اچو او د هغې څه به زمونږ ولاړه به وي. که درس و تدریس دی د علماو څه به زمونږ تعاون به وي. که چرته را دعوت و تبلیغ دی زمونږ به ورسره مرسته وي. که ذکر فکر خانقا ده نو زمونږ به د هغې سره مرسته به وي. که چرته را علما کرام مونږ ته په مناک د نکاح په باب کیسه خبرې کوي زمونږ به براس والعین منل به وي. که عقودو پاسیدو کې او عقودو نافظو کې اخیستل خرڅول دې کې مونږ ته علما کرام کومه خبره کوي هغه به زمونږ به هغې باندې امنا به وي. دغه شان ته که سیاست اسلامي کې علما کرام مونږ ته سره وایي په هغې باندې به زمونږ امنا وي. که چرته ره د جهاد مقره ځي علما کرام مونږ ته راوایي په هغې باندې به زمونږ امنا وي. چې په هر باب کې زمونږ راهنمایان علما کرام وي بیا به د قرآن نظام به راځي. ځکه مخکې به حارس الحراس وي دا خلاصه د احادیثو ده منصور به وي، ظهور د امام مهدي به وي، نزول د عیسی علیه الصلاة والسلام به وي. په دې ټوله دنیا کې به د قرآن عظیم نظام به وي. الله دې زموږ ستاسو ټولو نصیب کړي انشاءالله تعالی. خدا صرف و د انسان هغه نیت په دې سره معلوموي که زموږ په ژوند کې را نه للې کوشش به کوو. ځکه دا قاعده ده بدایع صنایع ذکر کړې ده کوم څیز چې واجب وي د هغې طلب هم واجب دی، نظام مصطفی واجب دی، د دې طلب هم د واجباتو نه دی. نو دې به مونږ طلب به کوو که مونږ مړو په قبرونو کې وو نو لحاظه بیا به هم مونږ ته الله جل جلاله د دې خیر او برکت وروسته به هم راکوي. الله دې خیرونه برکتونه نصیب وفرمایي. علما کرام ستاسو مجلس انشاءالله شروع دی.